خپل ننني تقریر کې زدا ویل غواړم چې د قومي وحدت په مسله یو قدم مخکې لاړ شم او هغه عوامل تاسو ته په ګوته کړم چې د پښتون افغان قوم د بې سوادۍ، بې مالۍ او قومي عدم استحکام سبب ګرځېدلې دي. دا ځکه ډېره ضروري ده چې هر هغه څه چې موږ ورته قومي ترقي او اقتصادي توان او مضبوطوالی وایو د هغې انحصار په موجوده نړۍ کې صرف او صرف د قدرتي منابعو او وسایلو په موجودګۍ او ادراک پورې اړه نه لري، بلکې د دغه منابعو د استعمال لپاره د عزم او ارادې سره د سواد یعنی تدریس او تکنیکی پوهې ضرورت وي. په تیت پرل او منتشر پروت قوم کې دغه اصلي او عرفا اقدار هم بې مطلبه شي، ځکه چې وګړي د اعلی مقاصد حصول ته قومي غیرت او احساس چمتو کوي. اکثر لیدلی شوي دي چې د منتشر قوم صلاحیتونه او قربانۍ د نورو په ګټه تمامېږي. د هند آزادۍ مثال زموږ په وړاندې دی. احمد شاه بابا د نیلي تخت د دې لپاره پرېښود چې د پښتونخوا د غرونو سرلوړي ارمان، هغه د قومي حکومت بنسټ د پښتونخوا خاوره ګڼله او موږ د اقتدار او سرلوړۍ سرچینې یعنی خپل قومي وحدت ته فکر ونه کړو، او ځکه استعمارچیانو ته زموږ د قومي وحدت د خورولو موقع په لاس ورغله. د اورنګزیب د مرګ نه وروسته د کال 1909 نه واخله تر کال 1911 پورې د پښتون افغان د تاریخ دوه ډېر اهم واقعات په داسې ترتیب منځ ته راغله چې هغې دا خبره بیخي واضح کړه چې د برصغیر او مرکزي آسیا ترمنځ کوم قوت موجود دی. په دې منطقه کې هم دغه قوت قائمه بلل شي. د بیرنګي حکومت په هندوستان ډېر په اسانه قائم شو. د 1947 پورې بیرنګي دا ګڼله چې په هند کې د طاقت توازن د هغه په حق کې دی، او دا چې په هند کې د مغول اقتدار چې بنیاد یې د پښتون افغان قوم په مټو او عسکري قوتو اوس بې معنی شوی دی، ځکه چې په افغانستان کې د خپل قومي حکومت د تشکیل نه وروسته پښتنو د مغول حکومت د ملاتړ نه لاس اخیستی دی. د بیرنګي دغه تفکر په پنجاب کې د سکانو د اقتدار قائمېدو سره نور هم تقویه شو، او هغه دا وګڼله چې د مرکزي آسیا د لارې د هغه هندي مستعمرې ته کوم خطر ورپېښ دی، د هغې د مخنیوي لپاره د افغانستان په خاوره کې یو خپله پوځي چوڼۍ جوړول غوره عمل دی. هغه قوت قائمه چې په افغانستان کې د افغان پښتون قام په حیث موجود و د پیرنګي په فکر ختم شوی و. دغه د پیرنګي یو صحوه وه. هر څوک که پښتون افغان د داخلي سازشونو تر مخه د ریاستي اقتدار نه غورځېدلی و او ډېر سخت امتحان سره مخ و، خو د دې قومي وحدت په ځای و. د دې طاقت سرچینه د دې د جغرافیایي ستراتیژیکي پوزیشن او په مقامي معاملاتو کې د مکمل وحدت د مظاهرې کولو صلاحیت و چې د بیرنګي له نظره پټ و. هغه د افغانستان خاورې ته ورننوتو، خو د کال 1941 د نومبر په میاشت کې درې ځایه پاسو وشو. په کندهار، باجوړ او کونړ کې پښتانه د بیرنګي خلاف راپورته شول. د دې په تقلید د خیبر افریدي هم میدان ته راووتل. د دغه تحریکونو نه د امیر دوست محمد خان زوی اکبر خان ښه پوره فایده واغسته. د ژمي په موسم کې په بیرنګي حمله وکړه. مکناټن یې د بالا حصار خوا کې ووجلو او بیرنګي مراجعت پیل کړو، خو افغانانو د غرونو منځ کې راګیر کړو او بیرنګي یو داسې تاریخي شکست وخوړو چې مثال یې د دې په تاریخ کې نشته. د بیرنګي څه له پاسه 14,000 224 فوجیان مړه شول. صرف یو ډاکټر برایډن یې ژوندی پرېښودی شو چې د تباهۍ خبرې جلال آباد ته ورسوه. په ظاهره دغه د برطانوي استعمار یو نظامي شکست و، خو د دغه شکست سیاسي اغیزې ډېرې ژورې وې. دا خبره بیرنګي ته څرګنده شوه چې تر څو د یو قوت قائمه په توګه په افغانستان کې پښتون افغان قوم موجود وي، د هندي مستعمرې د سلامتیا ضمانت نشي کېدی. دغه خبره
د دې حقیقت په تناظر کې نور هم عامه خاره شوه کله چې د کال 1300 په دوران کې د روسی حکومت یو استازی د امیر دوست محمد خان سره په کابل کې ملاقات وکړو. فرنګي په دې خبره پوه شو چې د ګړنګ غرونو منځ کې د خپلې اصلي وسلې سره د فرنګي د شکست وجه دا وه چې د پښتون افغان قوم د قومي وحدت جذبه ژوندی وه او دوی یې د مبارزې لپاره میدان ته راوستل او د خپلې ازادۍ تحفظ ته یې وګمارل. په دغه اساس فرنګي د افغان قوم د قومي وحدت د پاره پاره کولو فیصله وکړه. د فرنګي نه مخکې مغول هم د پښتون افغان قوم د طاقت د ختمولو کوشش کړی و، خو د هغه په مقابل کې پښتون په اجتماعي شکل کې ولاړ و او په اجتماعي ملي شکل کې پښتون بلا شبه د مرکزی آسیا او د برصغیر ترمنځه د قوت قائمه حقیقت لرلو. اکبر اعظم د یوسفزو خلاف څلور ځله فوجکشي وکړه خو بریالی نه شو، آخر سولې ته مجبور شو. د مغول حکومت په اوږدو دور کې سره د دې چې د پښتنو حقیقت درایت و خو د ازادۍ خوی او د ملي افتخاراتو تفخر یې په هر حال جمدی و، ځکه مغول د دې مقابل کې ناکام شو. تر دې پورې ویل کېږي چې د مغول اقتدار په زیړه بشره کې د اقتدار سرخی د افغان پښتون قوم د ځوانانو د مستې وینې له کبله وه. هر کله چې د اورنګزیب په زمانه کې پښتنو افغانانو د سیکانو او مرهټو په مقابل کې د مغول د ملاتړ نه لاس واخیستو، نو دغه اقتدار د خزان ځپلي پاڼې په شان راپرېوتو. د پانی پت په میدان کې د احمد شاه بابا مشرۍ کې پښتنو افغانانو ځوانانو د لاسه 300,000 مرهټه ووژلې شو، خو د احمد شاه بابا د مراجعت نه وروستو مغول نه د پیرنګي د جواب و او نه یې د سیکانو مخنیوی کولی شو. پیرنګي د پښتون د تاریخ ژوره مطالعه کړې وه او د تاریخ د فلسفې په رڼا کې د فیصله دې فیصلې ته رسېدلی و چې د دې قوت د ماتولو صرف یوه لار ده، او هغه دا چې قوم تقسیم شي او په ټوټو وویشل شي. پیرنګي خپله دغه منصوبه په کال 1393 کې سر ته ورسوله. پښتون یې په څلورو ټوټو کې تقسیم کړو. خبره نه راوږدېږي په لنډو ټوټو کې، مطلب تر اعظم د دغه تقسیم نه وروستو یو فطري تقاضا دا وه چې پښتون افغان قوم د خپل قومي وحدت د ګټلو لپاره هلې ځلې کړې وې، خو له بده مرغه داسې ونه شوه. پیرنګي په دې منطقه کې د یو حاوي قوت په حیث موجود پاتې شو. هغه د افغانستان په خاوره په غیر مستقل ډول خپل اقتدار قائم کړو. د احمد شاه بابا په خاوره چې څومره سدوزي او بارکزي حکمرانان راغلل، هغې د خپل اقتدار د ساتلو لپاره د پیرنګي لمن ټینګه کړه. دوی په خپل قوم د پیرنګي په مشوره او د هغه د ترجیحاتو سره سم حکومت کولو. د دغه حکومت یو بنیادي نقطه دا وه چې د افغانستان هر حکومت باید د هغه تقسیم د برقرار ساتلو لپاره زمینه برابر وساتي چې هیڅ قانوني، اخلاقي او انساني جواز نه لري. داسې رورو په نفسیاتي ډول یو قوم په دوه نومونو وپېژندل شو، بره پښتون افغان شو او ښکته افغان پښتون شو. دا دواړه د یو قوم نومونه دي، ځکه زه نن په خپل تقریر کې افغان او پښتون یو ځای یادو د کرخې نه لاندې چې لفظ افغان ذکر کړي، نو د کرخې نه لاندې پښتانه ځان نه یادوي بلکې د کرخې نه بره پښتانه په نظر کې اخلي، او د کرخې نه بره چې پښتون لفظ ذکر شي نو مطلب یې د کرخې نه لاندې افغانان وي. نن زما په خیال د پښتون او افغان دغه تفریق دومره ژور شوی دی چې که د ډیورنډ له کرخې نه پاس څوک د ازادۍ خبره کوي نو هغه افغانستان یادوي، موجوده افغانستان یادوي چې پیرنګي جوړ کړی دی. د کرخې نه لاندې پښتانه ځان سره نه شاملوي، او که څوک د ډیورنډ د کرخې نه لاندې د قومي وحدت خبره کوي نو پښتانه سیاست مداران اول خو د قومي وحدت خبره نه کوي، او که څوک یې کوي نو د چترال نه د بولان پورې خبره کوي. یو سیاست مدار نو سیاست مداران تر دې وخته پورې
د امونه تر اباسین او د پامیر تر بولان پورې د وحدت خبره نه کوي. دا ډېر د افسوس خبر ده چې د کوزې پښتونخوا سیاستمدارانو کله د برطانوي استعمار نه د ازادۍ مطالبه وکړه نو خپل ازادي د هندوستان د ازادۍ پورې وتړله. داسې د ډیورنډ د کرښې نه لاندې د پښتنو افغانانو منځ کې د شمال د مخ یې داسې د پښتنو افغانانو مخ یې د شمال په ځای جنوب طرف ته راوګرځول او هغه درز نور هم زیات شو کوم چې پیرنګي د پښتون په وجود کې پیدا کړی و. زما په نس د موجوده افغانستان حکمرانانو سدوزو او بارکزو هم غلطه کوله او د لاندې افغانانو پښتنو قائدینو هم غلطه کوله. تاسو نه پوس کوم چې غلطه ده او کنه. که غلطه وه نو بیا تاسو نه تپوس کوم چې په غنغه پورې به تر کومه پورې نښتی یو. کله به هغه قومي احساس را بیدارېږي چې د واقعاتو د صحیح تجزیې نه وروسته یو صحیح فیصلې ته ورسي او یو قومي مبارزه پیل کړي. زه چې په خپل ځای کومې نتیجې ته رسېدلی یم هغه ما ټول عمر ښکاره کړې ده او نن د آزاد جرمني په دې آزاده خاوره د یو آزاد هېواد په آزاد فضا کې دا اعلان کوم چې د پښتون افغان مسله صرف او صرف د قومي وحدت ترلاسه کولو سره حل کېدای شي. لار کړکېچن ده خو منزل ته د رسېدو بل لار هم نشته. ګرانو هېوادوالو زما د اولنۍ ورځې نه دا ایمان دی چې د افغانستان موجوده مسله ځکه پیدا شوه چې افغان پښتون قوم د قومي وحدت نه محروم و. که چېرې قومي وحدت موجود وي دا اوسنۍ واقعات به چېرې هم منځته راغلي نه وو او که راغلي وي نو ډېر زر به خپل منطقي انجام ته انجام تا یعنی د افغان قوم په بریالیتوب سرته رسېدلی وي. دا خبره یاد لرئ چې که قومي وحدت حاصل نشي نو نن یوه او سبا به موږ ته بله پېښه وي. لکه د کال 1993 نه وروسته حالات به دغه خبره دلالت کوي او لاندې پښتانه افغانان د وحدت نه ناخبره د چترال نه تر بولان خبره کوي نو دا قام به چیرې هم د بدمرغۍ د سپیرو سپیړو نه خلاص نشي. د قومي وحدت په خدان موږ د کلتوري اقتصادي تعلیمي او ټولنیز پسماندګۍ سره مخامخ کړي. غواړم چې په مختصرو ټکو په دغه معاملاتو خپلو خیالاتو ته اظهار وکړم. په موجوده افغانستان کې په نامه باندې پښتون افغان د اقتدار خاوند و خو په حقیقت کې د ریاستي اقتدار نه محروم و. پښتنو غړو د 1900 په عاشره کې د افغانستان په اسمبلی کې د قانون یو مسوده پیش کړه چې د افغانستان دولتي ژبه باید پښتو وي خو دغه قانوني مسوده نه خو منظوره شوه او نه نامنظوره. منظوره ځکه نه شوه چې ریاستي اقتدار د بل په لاس کې و او نامنظوره ځکه نه شوه چې قانوني مسوده اکثریت پیش کړې وه.